امنیت شوروی په افغانستان کې د داعشیانو شمیر زیات شوی سیمه هم مګواښي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په یو تازه بیان کې په افغانستان کې داعش ته اندېښنه ښکاره شوې ده. په دې بیان کې راغلی دی چې د داعش د غړیو شمیر تر پخوا زیات شوی او دا ډله یوازې افغانستان ته نه بلکې سیمې ته په یوه ګواښ بدله شوې ده. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په بیان کې په افغانستان کې د داعش د وسلولو او د هغوی د کورنیو د غړیو شمیر د 400 او 600 تر منځ اټکل شوی دی. دا شمیره تر پخوانیو لوړه ده. پخوا دا شمیره په ځینو راپورونو کې شاوخوا 3500 یاده شوې وه. د امنیت شورا په بیان کې چې د جمعې په ورځ له رسنیو سره شریک شو، داعش یوازې د افغانستان لپاره نه، د افغانستان له سرحدونو برهاخوا د سیمې د نورو هیوادونو لپاره هم خطرناک بلل شوی دی. په سیمه کې د داعش تر ټولو خونړۍ وروستۍ حمله د جولای په 10مه د باجوړ په ښار تحصیل کې د جمعیت علما اسلام فضل الرحمن ګروپ پر غونډې وشوه چې لږ تر لږه 3 تنه پکې ووژل شول او تر 100 ډېر پکې ژوبل شول. د امریکا د ملي دفاع پوهنتون استاد علي احمد جلالي ازدي راډیو ته وویل چې اوسنی داعش د مخکني طالب په څیر حادثې کوي. داعش خراسان څنګه د 2015 کال په جنوري کې په افغانستان کې خپل موجودیت اعلان کړ او د امریکا متحده ایالاتونو د ډله د تراګرو په نوم لړ کې شامله کړې ده. دې ډلې په افغانستان کې تېره اونۍ د دوشنبې د کابل ښار د شپږمې حوزې په دارالامان سیمه کې د یوې چاودنې مسؤلیت ومانه چې له امله یې 2 تنه ووژل شول او 1 تن ټپي شو. د طالبانو حکومت د امنیت شورا تازه بیان ته غبرګون نه دی ښودلی، خو تر دې مخکې چارواکو او ویندویانو بیا بیا ویلي چې په دغه هېواد کې د داعش ډله ډېره کمزورې شوې ده. د امنیت شورا په راپور کې غړي هېوادونه هڅول شوي دي چې پرې نږدې افغانستان د ترهګرو په ځله بدل شي. په دغه راپور کې ټینګار شوی چې طالبان د داعش د ځپلو لپاره له خپلو ژمنو نه په شا کېدو ته وهڅول شي. قدرمنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه.